سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ. درنو زده کوونکو او د پوهې مینوالو، بیا هم د OPD یوټیوب اکاډمي چینل ته ښه راغلاست. په ننني لوست کې موږ د کیمیا دریمه برخه پیل کوو. راځئ چې درس پیل کړو. زموږ د نن ورځ موضوع ده کیمیا، او په کیمیا کې موږ په تیرو برخو کې 2 برخې ویلې او نن یې دریمه برخه یا دریم لوست وایو. راځئ چې پیل کړو. درنو زده کوونکو، لومړی به راځو د دریم لوست اړوند کوم موضوعات چې دي هغه باید موږ وګورو چې په دې لوست کې موږ څه څه لولو. زموږ د نن ورځ موضوعات دی اتوم، د کنیادا اتومي نظریه، د دیموکرات اتومي نظریه او د ارسطو اتومي نظریه. دا هغه موضوعات دي چې موږ یې په دریم لوست کې نن لولو. لومړی موضوع چې نن یې موږ لولو هغه دی اتوم. اتوم دا یعنی موږ په خپل ماحول کې خپل محیط کې دا نوم ډېر اورېدلی دی او ان تر دې چې ډېر ورسره بلد هم نه یو چې اتوم دا څه ته ویل کېږي. یعنی مطلب موږ د نوم سره بلد یو خو ډېر اصلي بحث باندې نه پوهېږو چې اصلا څه دی. نو اتوم څه دی؟ لومړی زه تاسو تعریف وایم. تعریف یې په دې ډول باندې چې د یو عنصر کوچنی ذرې ته چې د هماغه عنصر ټول خواص ولري دې ذرې ته اتوم ویل کېږي. د مثال په بڼه مثلا که موږ شګې په نظر کې ونیسو، که چیرې موږ شګې په نظر کې ونیسو، دا شګې که هر څومره موږ وړې کړو، کوچنی کړو، یعنی تجزیه کړو، بیا هم د هماغو شګو اصلي ذراتو ته موږ یو اتوم ویلی شو. او یا لکه د سرو زرو طلاوې چې کومې دي، د دې ذراتو ته یعنی هر څومره چې موږ تجزیه کړو، کوچنی کړو، د دې ذراتو ته اتوم ویلی شو، ځکه دا ذرات د هماغه سره زرو او یا طلاو څخه جوړ دي. کوم نور ذرات پکې نه دي ګډ، لکه موږ وایو د مس ذرات هم په دې کې ګډ دي. اوس راځو د اتوم په اړه نور تشریح ورکوو. د چا نوم ایښودنه پرې وکړه، څنګه کشف شو او د دې په اړه. د اتوم نوم ایښودنه په دې ډول باندې وه چې د لومړي ځل لپاره په دې کوچني ذرو باندې یعنی هماغه ذرې چې په عنصر کې دي د دیموکرات په نوم یو عالم د اتوم نوم کېښودلو. په کانکور کې دا موضوع شامله ده چې په اتوم باندې نوم ایښودنه چا ترسره کړه؟ تاسو ځواب به وي دیموکرات. راځو بلې موضوع ته. په اوس زمانه کې اتوم د مایکروسکوپ په واسطه د لیدلو وړ دی، چې له همغې مایکروسکوپونو څخه چې اتوم پرې لیدل کېږي یو هم دا لاندې مایکروسکوپ دی چې زه اوس تاسو ته ښیم. دې مایکروسکوپ ته د STM مایکروسکوپ ویل کېږي. دا یو برقي مایکروسکوپ دی او په اوس زمانه چې کومه ده یعنی په د کومه پیړۍ 20مه پیړۍ کې چې موږ ژوند کوو، د دې مایکروسکوپ په واسطه کوم چې تاسو په دې تصویر کې ګورئ اتوم لیدل کېږي. یعنی اتوم دومره کوچنی ذره ده چې موږ په سترګو هم نشو لیدلی او په د عادي مایکروسکوپونو هم نه لیدل کېږي. باید دې ته یو قوي ماشینري مایکروسکوپ ولرئ، هغه هم برقي وي، تقریبا تر 100 لاکو پورې به زوم وکړلی شي چې دې ته STM مایکروسکوپ ویل کېږي. یعنی دا هماغه مایکروسکوپ دی چې موږ اتوم پرې لیدلی شو. بله موضوع چې دا هغه ده اتومي نظریه. د اتوم په اړه د تاریخ په اوږدو کې بېلابېلې نظریې او تیورۍ وړاندې شوي او د بحث لاندې نیول شوي دي چې دا نظریې د کانکور ازموینې مطابق او د ښوونځي نصاب مطابق په لاندې ډول باندې دی. یعنی اوس دا موږ څو نظریې چې لولو د اتوم په اړه، دا هغه نظریې دي چې د ښوونځي په نصاب کې نه، د ښوونځي په کتابونو کې دي او همدارنګه د کانکور په ازموینه کې هم همدغه اتومي نظریې راځي چې تاسو باید زده وي. او که چیرې کتابچه او قلم مو برابر کړی وي نو هیله لرم چې نوټونه ولیکئ د ویډیو له سر څخه تر پایه پورې، مهم پوینټونه پکې نوټ کړئ او یا که چیرې کتابونه لرئ په کتاب کې درته هایلایټ کړي دا به ډېره ښه وي او ستاسو سره به مرسته وکړي. ښه، اوس دا نظریې کومې دي؟ لومړی د کنیادا اتومي نظریه ده. دا ډېره یعنی پخوانۍ نظریه ده. په کال 1500 مخکې له میلاد څخه یعنی له میلاد څخه 1500 کاله مخکې یو هندي عالم او فیلسوف د کنیادا په نوم دا نظریه ورکړه چې ټول مواد له کوچنیو ذراتو څخه جوړ شوي دي چې ذرات یې په خپل وار سره په نورو کوچنیو ذراتو باندې ویشل شوي دي. مطلب دا دی چې دا پوینټونه چې کوم څه تاسو ته وایم دا در سره نوټ کړئ. لومړی پوینټ، کنیادا یو هندی عالم او فیلسوف و. دویم ټکی یا دویم پوینټ،
کاناډا په 1500 مخکې له میلاد څخه د اتوم په اړه نظریه ورکړه. د کاناډا نظریه په دې ډول باندې وه چې مواد له ذراتو څخه جوړ شوي دي، خو دا ذرات بیا په خپل وار سره په نورو کوچنیو ذراتو باندې هم ویشل شوي دي، یعنې د تجزیې وړ دي او دا تجزیه شوي دي. د کاناډا اتومي نظریه په دې ډول باندې وه. ښه، راځو بل نظریې ته. بله نظریه د دیموکرات اتومي نظریه ده، یعنی په کال 400 مخکې له میلاد څخه د کاناډا څخه هم مخکې موږ ویلی شو. په کال 400 مخکې له میلاد څخه د دیموکرات په نوم یو عالم دا نظریه وړاندې کړه چې مواد په دومره کوچنیو ذراتو باندې ویشل شوي دي چې نور نشو کولی هغه په کوچنیو ذراتو باندې وویشو، او د دیموکرات همدغه کوچني ذرات د اتوم په نوم ونومول چې د تجزیه نه کیدونکي په معنا دي. خو د دیموکرات نظر د هغه وخت د عالمانو په واسطه چې کوم هغوی رد کړل. په بخښنې سره دلته موږ وویل چې دیموکرات 400 مخکې له میلاد څخه یعنې د کاناډا څخه مخکې ویل نه، دا مخکې له میلاد څخه چې کوم تاریخونه وو دا وړاندې راتلل، یعنې که 1500 وو 400 ته راتلل، 400 300 ته راتلل. نو وروسته له کاناډا څخه دیموکرات موږ کولی شو چې نظر ورکړو د اتومي نظریې په اساس. ګورئ د دیموکرات اتومي نظریه څه ډول وه او دا مهم پوینټونه یې تاسو ته ښیم. د دیموکرات اتومي نظریه په دې ډول باندې وه چې دا په 400 مخکې له میلاد څخه د اتوم په اړه نظریه ورکړه. دا یو پوینټ، 400 مخکې له میلاد څخه. دویم پوینټ، دیموکرات دا نظریه ورکړه چې مواد په دومره کوچنیو ذراتو یعنې په دومره کوچنیو ذراتو باندې ویشل شوي دي چې نور نشو کولی هغه په کوچنیو ذراتو باندې وویشو. یعنې د دیموکرات اصلي پوینټ دلته و. کاناډا هم ویلي و چې مواد له کوچنیو مواد څخه جوړ دي، هغه ویلي و په خپل وار سره ویشل شوي، خو دیموکرات وویل چې مواد له کوچنیو ذرات څخه جوړ شوي ویشل شوي، خو بیا موږ نور نشو کولی چې هغه کوچني ذرات نور هم وویشو، یعنې ده دا محدود کړل او د دې موادو ته یعنې همدې کوچني ذراتو ته د اتوم نوم ورکړو. کاناډا دا نوم نه و ورکړی، یعنې د اتوم نوم یې نه و ورکړی او نه پرې پوهېده، خو یوازې یوه نظریه یې ورکړې وه داسې ذرات هم شته، خو ده ته دیموکرات د اتوم نوم ورکړو او د اتوم نوم د ATOM له کلمې څخه اخیستل شوي چې یعنې اټوم معنا ورکوي چې معنا یې ده تجزیه نه کیدونکي، یعنې اتوم سمه تجزیه نه کیدونکی. خو هغه وخت کې علم دومره ترقي نه وه کړې او نه هم تکنالوژي دومره پرمختګ کړی و، یعنې تکنالوژي موږ ویلی شو چې شتون یې نه لرله. نو ځکه د دیموکرات نظریه رد شوه او ډېر تبادل نظر پرې ونه شو. همدغه پوینټونه چې کوم ما تاسو ته په نښه کړل دا په کنکور کې هم شامل دي، ښوونځي لپاره یې هم زده کړئ او دا مهم پوینټونه وو په دې لوست کې. بل موضوع ته راځو. دا چې دی دا د دیموکرات انځور شوي مجسمه ده، کومه چې تاسو په دې تصویر کې ګورئ، یعنې دا دیموکرات شو. د ارسطو اتومي نظریه د 322 څخه تر 384 مخکې له میلاد څخه کالونو منځ کې د ارسطو په نوم یو فیلسوف دا نظریه ورکړه. د چا په نوم؟ د ارسطو په نوم. د فیلسوف دا نظریه ورکړه چې ټول مواد له 4 اساسي موادو څخه جوړ شوي دي. په بخښنې سره یعنې ټول مواد له 4 اساسي مادو څخه جوړ شوي دي. په تېرو لوستونو کې موږ د مادې په اړه ولوستل او تاسو هم معلومات لرئ په دې برخه کې. ګورئ ارسطو دا نظریه ورکړه چې ټول مواد له 4 اساسي مادو څخه جوړ شوي دي چې دا مادې عبارت دي له اوبه، هوا، اور او خاوره، او همدارنګه ماده په مسلسل ډول باندې د ویشلو وړ ده. او په دې ترتیب سره د دیموکرات نظریه رد شوله او اتومي نظریه د 2000 یعنې د 2000 کالونو لپاره له یاده ووته. اوس راځو مهم پوینټونو ته او کانکوري پوینټونو ته. د ارسطو اتومي نظریه چې کومه وه هغه له 322 څخه تر 384 کالونو مخکې له میلاد څخه وه، یعنې د دې کالونو په منځ کې وه. دا یو فیلسوف و، ارسطو یو فیلسوف و. دا نظریه ورکړې وه چې دا ټول اتومونه د ټول مواد چې د 4 مادو څخه یوازې جوړ شوي دي. ګورئ له اور څخه، خاورو څخه، اوبو څخه او هوا څخه، یعنې د دومره فکر محدود کړی و چې دا ټول مواد او د ټول اتومونه ذرات چې کوم دي دا له دغې 4 مادو څخه جوړ شوي دي. او
ځکه دا خو نام لرلو په هغه وخت کې د یو مشهور سړی و، د فیلسوف و، د په هره برخه کې نظریه ورکوله. نو د ده نظریه قبوله شوه، د دیموکراتس نظریه رد شوله او هماغه خبره وه چې د دیموکراتس نظریه د 2000 کالونو لپاره شاته پاتې شوه، یعنې نوره مخکې لا نه ړه او چا تحقیق پرې ونه کړو. دا هم د ارسطو انځور شوې مجسمه ده او یعنې دا یو فیلسوف و او وروسته له دیموکرات څخه دې سړي په اتوم باندې او ذراتو باندې نظریه ورکړه. درنو زده کوونکو، هیله لرم چې ستړي شوي نه وای، درسونه در باندې ګران تمام شوي نه وي. زموږ 3م لوست په همدې ځای کې پای ته رسیږي. هیله لرم چې درس مو خوښ شوی وي او که چیرې تاسې مخکینۍ ویډیوګانې نه وي کتلې نو زموږ له یوټیوب چینل څخه OPD اکاډمي له چینل څخه یې کتلی شئ. عمومي کیمیا پلیلیست څخه هم کتلی شئ زموږ په یوټیوب چینل کې او عمومي برخو کې هم کتلی شئ. که ویډیو مو خوښه وي او یا څه نظریات لرئ چې موږ درس نور هم تاسو ته ښه کړو، که کوم انتقادات لرئ موږ سره د کمنټ له لارې شریک کړئ او که ویډیو مو خوښ شوی وي زموږ سپورټ لپاره د لایک بټن حتما وکاروئ. له کتو او اورېدو څخه مو یوه نړۍ مننه.